ټول د عوامي نېشنل پارټي زور دی، دا زور درته باسي. او نن چې کوم سازش روانو دا ستا اسمې ترمیم کې زه ورسره وم د ایمل خان سره یوه خبرې ورته وکړه، ول ما ته خپل پلار دا وصیت کړی دی، وصیت کې خبرې راته کړې ده په بلباغ کې چې پر 18وي ترمیم پر صوبایي خودمختاري او کم چې مالیاتي معاملات دي د صوبو پر دې 1% څخه 0% مې زه ستاسو سره کمیټمنټ نه کوم. او د دې غونډې دروند میلمه ځوان سالار مرکزي صدر ایمل ولی خان صاحب او پر سټیج ناست د عوامي نېشنل پارټي مرکزي جنرال سیکریټري سلیم لالا او پر سټیج ناست د صوبایي مرکزي او د ضلع کوټي او د مختلفو ضلعو سره راغلي ممبران او مخامخ د پی ایس اف ځوانانو د عوامي نېشنل پارټي کارکنانو ستاسو د ټولو په اجازه د ټولو د مخه به زه د خپل طرفه پر دې موقع باندې د خان شهید جیلاني خان او اسد خان ته د خپل طرفه د عقیدت سره ګلونه وړاندې کوم. عزیزانو ملګرو، اوله برسۍ نه ده چې موږ یې جوړوو، مختلفې برسۍ په مختلف وخت کې موږ د خپلو شهیدانو جوړې کړي دي، هغه که د پښتونخوا کې په کراچي کې یا په بلوچستان کې زموږ څخه جلا شوي شهیدان دي. خو خبره دا ده چې موږ پر چیچ باندې راغونډېږو. تېر کال موږ دا خبره کړې او په هغه کې ایمل ولی خان راغلی کور یې ودان، شکریه ادا کوو چې دی هر وخت زموږ پر وینا او زموږ پر اواز باندې د بلوچستان پروګرامو ته راځي. نو خبره صرف د سیاست ده او سیاست هغه سیاست چې عوامي نېشنل پارټي په دې وطن کې کړی دی. د فخر افغان باچا خان څخه ونیسئ بیا ارنندر ایمل ولي پورې د هغه سیاست دی چې زموږ په خپله په وجود کې یو داسې ننوتلی دی چې هغه وتلی نیسي، په هغه فخر کوو. هغه سیاست چې د انګریزانو خلاف په دې بر صغیر کې چا کړی دی، خو زه په دعوه سره دا ویلی شم چې بر صغیر پاکستان افغانستان ټول سره رایو کې د باچا خان غوندې سیاست چا دی وطن ته نه جوړ کړی. هغه د عدم تشدد لار پښتنو ته ورکړه. موږ پر دې چورت وو چې ولې تنګېږو، ولې شهیدان، ولې جیلاني خان ولې شهید کېږي، اسد خان ولې شهید کېږي. نو د هغې غټه وجه دا ده چې تا خپل قومي حقوق خپل قومي تحریک ته نه پرېږدې، او هغه تحریک چې ته د سلو کالو یو تاریخ لرې چې خان عبدالولي خان چې بیا کم کردار په دې پاکستان په سیاست کې هغه برخه لري، څوک نه وایي چې څوک یې لري. موږ هر وخت دا دعوه کړې ده په دې پاکستان کې داسې یو حزب شته چې هغه دې دا دعوه کړې چې د رهبر تحریک خان عبدالولي خان غوندې سیاست په دې وطن کې کړی. بیا د هغې نه پس اسفندیار خان خدای دې ژوند ورکړي، نن چې هغه کمې خبرې تاسو وینئ په دا سوشل میډیا باندې، سوشل میډیا خو خلک نن سبا ډېر په عجبه طریقه استعمالوي، خو دغه یو خبره ده چې د عوامي نېشنل پارټي کم تقریرونه چې د فخر افغان او بیا د اسفندیار خان تقریرونه چې په اسمبلۍ کې سوي دي، په جلسو کې سوي دي د دې قوم او د دې ولس د حق لپاره، او تاسو وګورئ بل چا کړي، نو تکلیفونه به خود راځي، شهیدان به خود ورکوو او یو نه په زراو شهیدان ورکول سوي. په دغه خو نه تا دلته پرېږدې، نه دې جلسې ته په کوچلاف کې پرېږدې، نه دې خپلې خبرې ته په سینټ او په اسمبلۍ کې پرېږدې، او د هغې نه پس دا د ایمل خان ستاسو مخ ته ناست دی په کوم انداز چې د خپل قوم حق ادا کړی دی په سینټ کې. نو زه خو نه وینم چې بل چا دې ادا کړی. تاسو وګورئ دا تقریر لږ په غور سره واورئ.
هر چا چې خبره کړې که د فیلډ مارشل سره ونیسئ که بیا در لاندې پورې نو څوک دې ووایي چې دا خبره څوک کولی شي دا چا په سټیج کولی شي څوک یې په اسمبلۍ سینټ کې کولی شي نو مشکلات خو به راځي او موږ د دې مشکلات لپاره جوړ شوي ژوند خو دی د دې لپاره خو هغه خلک یادېږي چې چا قرباني ورکړې دی چا د دې قوم او د دې ولس لپاره خپل ځان وقف کړی دی هغه شهیدان په دې پارټۍ کې شته په دې وطن کې شته او هغه په ثبوت او د قربانۍ په هغه رتبه رسولي دي د کام چې اوس کار کړی دی باچا خان خو یو ډېره لوی هستي ده هغه ته موږ نسو رسېدلی تاسو راواخلئ په دې 15 کاله کې 18 ترمیم چا ورکړي دی قوم ته صوبایي مختاري چا ورکړی دی قوم ته پښتونخوا نوم چا ورکړي دی قوم ته دا ټول د عوامي نیشنل پارټۍ زور دی دا زور درته باسي او نن چې کوم سازش روانو دا 27 ترمیم کې زه ورسره وم د ایمل خان سره یوه خبرې ورته وکړه ول ما ته خپل پلار دا وصیت کړی دی وصیت یې خبرې راته کړې ده په بلباغ کې چې پر 18 ترمیم پر صوبایي خودمختاري او کم چې مالیاتي معاملات دي د صوبو پر دې 1% څخه 0% مې زه ستاسو سره کمیټمنټ نه کوم موږ خپل مقصد در سره کوو زه په ودو څه کوم که فیلډ مارشل 15 ودېږدي زه ورسې دي د کار دی ولې په دې پاکستان کې زه یم 40 کروڑ آبادي ده د دې وطن بل څوک د پوښتنې نشته زه خپل مقصد حاصلوم زموږ مقصد د پښتون قام د ولس د قومي حقوق خبره ده د هر انسانیت بلکې په دې وطن کې هر هغه مظلوم هر هغه ترقي پسند سوچ لرونکی انسان هغه خبره باچا خان کړې ده نو موږ هغه خبره کوو په دې صوبه بلوچستان کې تاسو د دې اسمبلۍ کارګرګي تاسو کتلې پر موږ قسم قسم خبرې کېږي هغه پرېږده خلکو په ثبوت نیول سوي دي د نورو پارټۍ ده ستاسو پارټۍ نن سرخرو ده په دې وطن کې څوک دې ووایي څوک خرڅ سوي دي زموږ په پارلماني سیاست کې نن هم دا درته وایم که نن هم په دې صوبه کې ډیویژن جوړېږي که سلسلې جوړېږي دا ټول زموږ د تېر حکومت کارګردګي ده چې موږ دې حکومت ته ایښې وه او د دې حکومت سره پر دې خبره کړې وه بیا هم دا خبره کوو موږ د وزارتخوار لپاره نه یو 15 وارې پر دې سټیج درته ولاړم 2-3 خبرې یا مخکې شاته درواغ نه درته وایم دا د مشر ناست دی راته ویلي چې راسئ وزارتونه واخلئ هغه وزارتونه موږ څه کوو چې زما د قوم او زما د ولس د سر سودا پکې کېږي او زه ورسره ناست یم په خبره مې ورسره کوو د دې وطن د امن دپاره خبره کوو دلته سات دی ستا په وطن کې موږ چا په دې بد وخته کړي د حکومت ریټ خو نشته حکومت خو نن ټول ادارې چلوي او تا سره اخته کوي پر یو ځای پر بل کونج باندې ټولو پښتنو مشرانو ته که ملک دی که خان دی که نواب دی که د سیاسي مشر دی که د علما کرام دی هر هغه سازش درته جوړ دی چې تاسو په نور فساد وخته کوي واحد حل دا دی چې در دې سرې جنډې لاندې نشي متحد او دا د عدم تشدد پر څپه خپله لیکي نو دا پښتون قام د دې مصیبت نه نشي خلاصېدلی او موږ به تاسو پر دې کښېنو او سنجیده خبره ورسره کوو دا د جذباتو خبره نه ده دا د توپک او د راکټ او د سکیلانو خبره نه ده چې نن ماته پر هر کونج باندې دا خلک د پښتنو ته ولاړ دي دا د اتفاق او د اتحاد او د عدم تشدد لار به خپلوو چې څو پرې د باچا خان فلسفه دوی خپله نه کړي دغه ملک پر کرارېدی نشي په دې ملک کې امن نشي راتلی دا په ښکاره ورته وایي او دا دې واوري دا په اپریشنز نه کېږي دا په زبردستي نه کېږي او بیا خاص کر پښتون قام د غلامۍ ژوند نه دی تېر کړی یو افغان د نن پورې د غلامۍ ژوند نه دی تېر کړی نو د هغه تاریخ دې راواخلې د انګریزانو د مغول څه یې ونیسه بیا زه در دې پورې پوښتنه وکړه چې افغانانو کوم ژوند کړی دی او په څه طریقه یې د دې وطن څه خپل خدمات حاصل کړي دي نو غلامي نه منو زبردستی نه منو تشدد نه منو
په مینه محبت خپل سیاست کوو را سره کښېنه د دې وطن وارث عوامي نیشنل پارټي ده د دې پښتنو د حقوقو خبره واحد په دې وطن کې عوامي نیشنل پارټي کړې ده او دا د 100 کالو تاریخ دی د دې ګواهي هر څوک ورکوي چې په دې وطن کې به د دې لار ځي ماسې بله لار نشته که جیلاني خان واسط خان قاسم خان نو زه د چا نومونه درته واخلم چې وزیر هم نه دی پاته شوی د وزیر زامن هم نه دي پاته شوي دومره شهیدان مې ورکړي په دې کې که مړ شهیدان شو نوم د افسوس خبره نه ده د خوشحالۍ خبره ده مرګ خو راځي مرګ خو اټل فیصله ده نو چې مرګ راځي نو په غیرت دې راشي د قام د قربانۍ په لار دې راشي او د دې ولس د هغه حقوقو په لار راشي چې سبا په تا خپل بچی هم فخر کوي سبا په تا باندې خپل قوم هم فخر کوي په تا سبا خپل علاقه هم فخر کوي نو دغه ژوند دی دغه ژوند خدای د دې لپاره راکړی دی چې راسو سره یو څو اتفاق او اتحاد جوړ کړو جیلاني خان اکا هم د دې لپاره خپل ژوند وقف کړي اسد خان هم د دې لپاره په چمن کې کم ژوند ورکړي زه په خبر یم موږ ورسره پاته سوي یو خو د مینې محبت خبره کول دې قام ته د ولس ته د جوړې روغې خبره کول کله هم د نفرت خبره نه ده کړې نو خو نه پرېږدي نو راسئ چې دغه ژوند خپل کړو دا د باچا خان سیاست دی پر دې به ځو او دا به خپلوو نو به زموږ نجات وي که نه داسې به ذلیله ګرځو داسې به در په دره ګرځو لکه نن چې نور پښتانه خو بیا هم فخر کوو په خپل سیاست په خپل ژوند په خپل لاره په خپل د عدم تشدد چې کوم بابا را کړی دی خدای دې دا لار باندې موږ قایم دایم ساتي او د ټولو څخه خواست کوو چې راسئ دغه یو اواز ولګو چې فخر افغان باچا خان زنده باد ډېره مننه آباد او خوشحاله